د پښتو ادب یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. لکه مونږ ټول ته پته ده چې نن سبا د کووډ 19 یا کرونا وایرس دا ټول ملک په مخه اخیستی دی، او په هر دویم دریم څلورم کس کې یو تن په دې مرض اخته دی. الله تعالی دې وکړي چې دا مرض په خپل قدرتونو زموږ د ملکه بلکې د عالم انسانیت نه ختم کړي. په دې سلسله کې زمونږ شاعرانو ورونو ادیبانو هم خپل هلې ځلې کوي. نو زه تاسو ته د محترم حامد علي حامد یو دعا تاسو ته شریکوم چې هغوی په 1 مارچ 2020 کال کې څوخت چې کرونا هغه وخت کې په پیک کې وه، نو دا دعا یې کړې وه. د هغې عنوان دی: اے بادشاه، اے بادشاه د زمانې د بادشاهانو، د عذاب لرکه د خپلو بندگانو. دا صحیح ده چې بې حده ګناهګار یو، خو دې وخت کې ستا د رحم تمادار یو. سپر پاورز درته جاړي او فریاد کی، هر څوک ستا نه مدد غواړي او فریاد کی. د طاقت غرونه میده ریزه ریزه شو، حق حیران خولی خولی او شرمنده شو. ایټم بم باندې همزان خلاصوې نشي، کرونا په یو میزایل وشته نشي. سپین محل د یری کور شو بنېدلې، پنټاګان ته هم ځان ښکاري پرزیدلې. د اشرت د میکدو ورته تاله ده، ورشه ګوره د ګرجو ورته تاله ده. د تمام یورپ سا ډوبه ډوبه کیږي چې دا څه دي او څه کیږي نه پوهیږي. زه منمه ته خفه یې، زه ماربا یو عذاب هم چیرې نه وي بې سببه. نو بس اے بادشاه زمونږ نه رضا شه، دې عذاب ته وایا بس دې زه په شاشه. اے بادشاه د بادشاهانو حامد جاړي، امن مینه په دې ځمکه درنه واړي درناوي.